بسم الله الرحمن الرحیم د بریا یوټیوب چینل ته راغلاست دوستانه ز عبد الظاهر يم او دا د بیسیک نتورک دیار لسمه ویډیو ده په تیر ویډیو کې مونږه د آی پی ادرس په حق لاندې خبرې وکړې چې آی پی ادرس کې پبلک او پرایویټ لرو او بیا پرایویټ آی پی ادرس چې د داخل د نتورک استفاده کیږي او بیا درې کلاسونه لرو چې کلاس سی او بی او ای دا او کلاس سی د کچیر ته زمونږه کم آی پی ادرسونه په کار وینو کلاسي استفاده کوو کم لګ ډیر زیات په کار وی بیا او کم بخی ډیر زیات په کار وی بیا کلاس ای ادرس استفاده کوو نو اوس راځو سبنیټینګ یا کله چې وغواړو یو آی پی ادرس په څو آی پی ادرسو یا په څو نتورک باندې تقسیم کوو د ته سبنیټینګ وایي مثلا کچیر ته زه کم آی پی ادرسونه زما په کار وینو کېدای شي چې زه کلاس ای کلاس سی نه استفاده وکړم نو که چیرته زه کلاسي استفاده کوم په کلاسي کې به زه څومره آی پی ادرسونه ولرم یعنی که چیرته زه غواړم یو نتورک جوړ کړم او زما سره کمپیوټرونه او موبایلونه او نور نتورک ډیوایسونه وي نو زه تر څو پورې ډیوایسو ته آی پی ادرسونه ورکولی شم که چیرته زه کلاسي استفاده کوم مثلا که بی استفاده کوم که ای نو په هر کلاس کې زه څومره آی پی ادرسونه لرم دا تړاو لري په دې سبنیټ ماسک پورې یعنی هر کلاس چې د ځان سره سبنیټ ماسک لري مثلا د کلاس سی سبنیټ ماسک 255 255 255 255 بیا صفر ده یعنی اخري صفر د نور درې 255 نو په دې کلاس کې چې دا د غدرې 255 چې دی د نتورک پورشن یا نتورک بخش ویل کیږي یعنی د غدرې چې دی نتورک دی کچیر ته په دوه کې هر یو بدلیږي یعنی نتورک بدلیږي یعنی دا درې چې دی مربوط په دوه درو اوکټیټ پورې دی یعنی که په دوه درو اوکټیټ کې هر عدد هر اوکټیټ تغیر خوري زمونږ نتورک تغیر خوري او که چیرته د اخري عدد کوم چې صفر ده که چیرته دا تغیر خوري نو بیا نتورک تغیر نه خوري یعنی دا تقریبا تر 255 پورې تلای شي یعنی په دې مطلب چې مونږ په کلاسي کې تر 255 پورې ادرسونه لرو یعنی که چیرته مونږ یو نتورک جوړو تر 255 ډیوایسو ته مثلا دغه ادرس ورکو دغه درې خانه بدلی نه شي صرف څلورمه خانه بدلیږي نو که تر 255 پورې ډیوایسو ته آی پی ادرسونه ورکړل شي دا به ټول یو نتورک وي خپل ترمنځ به کمیونیکیشن کولای شي او یو بل به پین کولای شي او که چیرته په دوه درو عددو کې کوم عدد بدلیږي یعنی په دوه درو کې بدلیږي د دې مطلب نتورک کې بدل شو بیا به دوی خپل منځ کې کمیونیکیشن نشي کولای نو راځو مثلا کلاس بی د کلاس بی سبنیټ ماسک بیا د ډیفالت سبنیټ ماسک ده 255 او 20 دی یعنی په دې کې دا دوه بخشه د نتورک دی او دا دوه بخشه د هوست دی نو دې کې صفر تقریبا تر 255 پورې دات لای شي او تر 255 پورې دات لای شي یعنی کدا اول دوه خانی دا تغییر نشي صرف دا دوه تغیری کی دا په ټول یو نتورک وي کچیر ته په دو دوو کې تغییر راځي یعنی دا 255 نتورک بخش چې دا کچیر په دوو کې تغییر راځي لاغه نو ورسته بیا نتورک بدلیږي او بیا به یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای نو بده کې تقریبا څو آی پی ادرسونه مونږ تاسو استفاده کولای شو نو 255 کزر به 255 کې تقریبا د څلور شپته زرو په اندازه آی پی ادرسونه په کلاس بی کې مونږ تاسو لرو نو په کلاس سی کې تقریبا 255 آی پی ادرسونه راځي په دې کې 45000 آی پی ادرسونه راځي بیا راځو مثلا کلاس ای ته د کلاس ای سب نت ماسک یا ډیفالت سب نت ماسک کې 255 یو 255 او درې صفر په دې کې بیا دا یو نتورک پورشن ده او دا درې هوست پورشن یا آی پی ادرسونه چې مونږه اساین کولای شو نو په دې کې مونږه تاسو یو نتورک لرو او درې هوست لرو یعنی که چیرته دا اول عدد بدل شي زمونږه نتورک بدلیږي یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای کدا اول بدل نشي سیم وی صرف دا درې بدلیږي نو بیا به دا ټول به یو نتورک وی او خپل منځ کې به سره کمیونیکیشن کولای شي نو بیا ویني هر اوکټیټ یا هر صفر یا هر خانه ته 255 پورې تلای شي 255 255 255 255 کچیر موږ دا درې واړه یو بل کې سره ضرب کو نو تقریبا له میلیون نه زیات آی پی ادرسونه موږ تاسو ته راکوي نو کچیر ته زموږ ستاسو ډېر زیات آی پی ادرسونه په کار وي کلاس ای که مو تر څلور شپېته زره په کار وي بیا او کم تر 255 پورې په کار وي بیا کلاس سی استفاده کوو اوس راځو سبنیټینګ ته سبنیټینګ که چیرته مثلا زه په کلاس سی کې 255 آی پی ادرسونه نه غواړم زه غواړم چې کم آی پی ادرسونه ولرم مثلا 123 ولرم 124 ولرم نظر زما ریکوایرمنت ته که چیرته زه غواړم چې آی پی ادرسونه کم کم نور هم کم کم نو په هغه صورت کې به مونږ تاسو څه کوو سبنیټینګ به کوو په هر یو کې چې مثلا که چیرته په کلاس بی کې زه 124000 نه غواړم مثلا 23000 غواړم یا مثلا ته نه 2000 آی پی ادرسونه غواړم نظر زما اورګنایزیشن ته چې څومره ډیوایسز نه پکې دي زه غواړم چې هغومره آی پی ادرسونه ولرم نو بیا به زه په کلاس بی کې سبنیټینګ کوم یا مثلا کلاس ای د زه تقریبا تر 1 میلیون نه زیات آی پی ادرسونه پکې لرم که چیرته زما کلاینټس یا زما نتورک ډیوایسونه له 1 میلیون نه کم وي مثلا 15 لکه وي 1 لک وي نو په هغه صورت کې بیا زه 1 میلیون آی پی ادرسونه ماته ضرورت نه ده د سکیورټي له لحاظه مشکل تمامیږي او
مینجمنٹ لنی گانم مشکل تمامی گنو زو بیا څه کار کوم سبنیټینګ بکاو د سبنیټینګ وظیفه څه ده چې انده غي او آی پی ادرس مونږ کولای شو چې په دوو نتورکو په درې نتورکو باندې تبدیل کوم مثلا زه په دې کې 255 آی پی ادرسونه لرم غواړم یو 33 آی پی ادرسونه ولرم نو دې ته بیا سبنیټینګ وای مخکې له سبنیټینګ نه زو دا کلاسي په عملی ډول باندې یو امتحان او مثلا زه د اوله خانه بدلوم د درې خانه نه بدلوم بیا ګورم چې خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کوي شي کنه او بیا برا شو درېمه خانه په دوه کې بیا یو خانه بدل کو بیا به وګورو چې خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کولای شي کنه شي کولای نو د نتورک لپاره موږ تاسو د پیکټ ټریسر په نوم یو سافټویر لرو چې ما تیار انستال کړی دی کوم دوستان چې غواړي انستال کړي نو کولای شي چې ماته کمنټ په دلته یوټیوب کې کمنټ راته پرېږدي زه به یې لینک ورته واستوم او ډاونلوډ دې کړي او استفاده دې ترې وکړي دا د نتورک زده کولو لپاره له ټولو نه بهترین سافټویر ده په دې کې موږ تاسو ورچوالي یا خیالي ډیوایسونه او نتورک هر شی جوړولای شو مثلا په دې کې موږ ان ډیوایسز لرو لپټاپ او ډیسکټاپ او ټلیفون او مختلف شیان لرو زه به یو ډیسکټاپ کمپیوټر انتخاب کړم مثلا یو ډیسکټاپ کمپیوټر دوه ډیسکټاپ کمپیوټرونه دا یو دوه کمپیوټرونه مې انتخاب کړل دا به د یو سویچ په ذریعه دلته موږ تاسو سویچ او راوټر هر څه لرو د یو سویچ په ذریعه به دا سره کنیکټ کوو مثلا دا یو سویچ ته دا به دوه په ذریعه سره کنیکټ کوو د کنیکشن لپاره موږ تاسو دا کنیکشنز استفاده کوو کنیکشن به کلیک کوو مختلف نوع کنیکشنونه چې موږ تاسو ویلې لکه سټریټ او سټریټ کیبل کراس کیبل دا ټول دلته موجود دي کچیر ته په دوی نه پېدی نه بیا موږ دلته اټوماتیک چوز کنیکشن لرو کچیر دا یو انتخاب کې فقط سویچ کلیک کوو کمپیوټر کلیک کوو دا لاین ټایپ خپل انتخاب وي ک سټریټ وی سټریټ انتخاب وي ک کراس وی کراس انتخاب وي زه به دوی سره کنیکټ کوم دا سره کنیکټ شو نو کله چې کنیکټ شي لاغه نورسته به موږ تاسو آی پی ادرس اساین کوو نو دته به مې آی پی ادرس ورکم دته به مې آی پی ادرس ورکم آی پی ادرس ول لپاره موږ کولای شو چې په دې ډبل کلیک وکړو یا سنگل کلیک وکړو دلته موږ تاسو ته ډیسکټاپ او آی پی ادرس کنفیګریشن راځي نو زه به دا کلیک کوم او دلته به آی پی ادرس ورته ورکم مثلا زه دته کلاسیکی 192.168.1.1 چې په دې کې وینم اول چې دا درې نتورک دي او اخرې چې دا هوست ده یعنی کبه دو کې دا بدلیږي نتورک بدلیږي او که صرف دا بدلیږي بیا نتورک نه بدلیږي ویني ډیفالت سب نت ماسک سره 255.255.255.0 صفر خپل راغی نو یو آی پی ادرس ماده ته ورکو راځم دا دویم ډیوایس ته یا دویم کمپیوټر ته دته هم یو آی پی ادرس ورکوم مثلا 192.168 دا درې خانه یم هغه یو رقم اخلم په خده اخري خانه بدلوم چې دوا په هغه کې په دې کمپیوټر کې دا یو په دې کمپیوټر کې دا دوا شو نو اوس دوی به خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کولای شي یعنی اوس دوی دوه نتورک جوړ دی یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي د کمیونیکیشن د چیکول لپاره موږ تاسو کولای شو چې په هر کمپیوټر کې چې وي مثلا د اول کمپیوټر ته ځما دلته موږ تاسو کمانډ پرومپټ لرو کلیک وای کو او د چیکېدو لپاره پینګ لیکو پی آی ان جی سپیس لاغه نو ورسته آی پی ادرس مثلا زه د کمپیوټر کې مغوړم چې دا چیک کم اما آی پی ادرس به لیکو 192.168.1.2 نو چې کله زه انټر وهم موږ تاسو ته ریپلای له دینه راځي کچیر ته دغه سی ریپلای موږ تراغله په دې مطلب چې د دوی دوه ترمنز کنیکشن جوړ ده او یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي کچیر ته زه لارج سم آی پی ادرس د دې چینجو مثلا بیا په دې کلیک وکړم او دلته راشم دا کلیک کم مثلا د آی پی ادرس دا وری ورکم لاس بیا به مینه د خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کولای شي بیرته راځم دا کمپیوټر کلیک کوم کمانډ فرام دا وری لاس پینګوم که زه چیرې د دوه په ځای دا وری لاس ولیکم نو مینه ریپلای به راځي ځکه چې دوی یو بل سره کمیونیکیشن کوي که چیرته دا وری زه دوه ولیکم دوه خو اوس نشته صرف دوه نو اوس به ګورم موږ ته ټایم اوټ راځي دته ټایم اوټ وایي په دې مطلب چې یا دا کمپیوټر موجود نه ده یا څه مشکل تخنیکي مشکل لري په دې دا ریپلای میسجونه یا ټایم اوټ میسجونه په دې باندې بیا په بل ویډیو کې به مسل بحث وکړو اوس لپاره که چیرته مثلا ریکوست ټایم اوټ راځي په دې مطلب چې دا کمپیوټر یا نتورک خراب ده یا خپل کمپیوټر مشکل لري یعنی کنیکشن مشکل لري یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای او که چیرته دغه سی ریپلای راځي په دې مطلب دا چې نتورک جوړ ده او یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي نو وینم ما اخیری ادرس چینج کو لاس میکو بیا هم دوی خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کولای شي مثلا دا زه تر 255 پورې کې کم هم به دوی خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کوي مثلا بیا زه له دینه پینګ کوم دا ورې زه 255 لیکم 255 بیا به مینه ریپلای راځي او یو بل سره به کمیونیکیشن کوي خو کچیر ته زه دا دریم مې چینج اوم مثلا دې تر اعظم په دوه درو کې یو چینج اوم د درې چې د دغه درې اوکټری مربوط راځي په دوه کې کزه یو چینج کوم مثلا د یو په ځای دا دوا کم دلته کار یوي اوس که زه چیرې د دین هغه پینګ کوم مثلا د کې راځم کمان فرام کې اوس زه پینګ کوم چې پینګ 192.168.2.2 دا اوس کو ګورو
اوس به ګوره ټایم اوټ راځي ځکه چې اوس نتورک سره چینج شو دا د دې آی پی اډرس چې دا د دې آی پی اډرس مونږ ستاسو سره 192.168 دلته یو بیا یو دا او د دې آی پی اډرس چې دا مونږ سره 192.168.2 نو کله چې په دوه درو کې هر عدد چینج شي د دې مطلب دا چې دا یو نتورک شو دا بل نتورک شو اوس دوی خپل منځ کې کمیونیکیشن نه سره کوي نو مخکې مو ولیدل چې تر 255 تر 255 پورې مونږ تاسو آی پی اډرسونه ورکولای شو 255 به آخري اډرس وي چې دوی خپل منځ کې سره کمیونیکیشن کولای شي نو اوس کچې رزه دا 255 آی پی اډرسونه نه غواړم مثلا زه غواړم چې 33 آی پی اډرسونه ولرم زه غواړم چې 23 ولرم زه غواړم 34 ولرم چې تر 34 پورې یو نتورک وي لاغه نه وروسته آی پی اډرسونه زیاتېږي بیا بل نتورک چې دا نتورک نیمه یو بل سره کمیونیکیشن ونه شي کړای نو دې ته سبنیټینګ وایي دې لپاره به زه د ورډ یو صفحه خلاصه کړم تر څو دلته ښه تشریح وکړای شو یو کلاسي آی پی اډرس لیکم مثلا 192.168.1.1 یو آی پی اډرس شو فونټ سایز بل غټ واخلو تر څو لږ دقیق ښکاره شي دا سبنیټ ماسک 255.255.255 دا ډیفالت سبنیټ ماسک ده دا صفر چې په دې کې دا غ درې چې دی نتورک پورشن ده چې مونږ ویل چې کچیر په دوه درو کې هر یو بدل شي نتورک بدلیږي او بیا یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای او دا هوست شو چې تر 255 پورې اساین کولای شو له یو نه تر 255 پورې دا به ټول یو نتورک یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي دا چې دا مونږ تاسو په کمپیوټر نتورک یا کمپیوټر کې څو نو نمبر لرو چې یو ته ډیسیمل وایي یو ته باینری وایي یو ته هیگزا ډیسیمل نمبر وایي دا نمبر چې لیکل شوی دی ته ډیسیمل نمبر وایي چې عدد وي صرف او باینری نمبر چې 0101 وي مثلا 01001 دته باینری نمبر ویل کیږي او که چیرته هم اعداد وي او هم حروف وي دته بیا هیگزا ډیسیمل نمبر ویل کیږي آی پی ورژن شپږ چې دا هیگزا ډیسیمل نمبر دا د آی پی وی 4 یا څلورم آی پی چې دا صرف ډیسیمل نمبر دی نو دغه سبنیت ماسک دا ډیسیمل دا که چیرته مونږ تاسو په باینری باندې لیکو کدا چیر ته مونږ تاسو په باینری باندې لیکو دا 255 چې دی دته دا اته بیټس دی یعنی په باینری کې دا اته بیټس دی یعنی اته یو یو اته بیا مثلا دا 255 مساوي کیږي په دې اته یو یو یعنی دا باینری نمبر دا کچیر ته دا په ډیسیمل باندې چینج شي دا بیرته 255 کیږي نو مثلا دا هم هم دسه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته بیا دا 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 مساوي په دې شو دا مساوي په دې شو دا مساوي په دې شو دلته موږ سره صفر ده نو دا بیا اته صفرونه دا چې مونږ ولیکل دا مساوي په دې باندې ده صرف فرق دا ده چې دا زموږ ستاسو سره ډیسیمل نمبر ده او دا موږ سره باینری نمبر ده په باینری کې 255 اته یو لیکل کیږي او صفر اته واري صفرونه لیکل کیږي نو دا باینری شو او دا ډیسیمل شو نو کچیر ته اوس مثلا زه دا درې خاني حساب کوم 255 255 255 255 وینې دلته اته واري یو بیا اته واري یو بیا اته واري یو نو دا کیږي څلیرویشت نو مونږ تاسو بعضې وخت سبنیټ ماسک د سم لیکلای شو چې څلیرویشت یعنی یو آی پی اډرس چې لیکو دا شی مې هیڅ نه ورسره لیکو صرف داسې لیکو چې 192.168.1.1/څلیرویشت د دې مطلب دا چې سبنیټ ماسک به څه شی وي 255 255 255 255 یعنی اته دا اته دا اته دا دا شو څلیرویشت او دا صفر ده نو دا رقم هم لیکلای شو نو دا د دې باینری نمبر شو اوس که زه غواړم چې نتورک زیات کما مخکې ما ویل چې دا درې نتورک دي نو دلته دا درې نتورک شول او دای هوست شو اوس که زه غواړم چې نتورک زیات کما نو زه به د دې خوانه نتورک ور زیاتوم یعنی له دې ځای نه ته دې ځای خدا نتورک شو که زه غواړم چې نتورک زیات کما نو زه به همداسې ورزم او دا غ صفرونه به یو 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 ته بدلو او که هوست زیاتوم بیا به له دې خوا راځم او دا یو یو به صفر صفر ته بدلو اوس فعلا لپاره زه دغه یو صفر په یو باندې بدلو کله چې دا صفر په یو باندې بدل کړم موږ سره دلته له اته بیټه نه اوس اووه بیټه د هوست لپاره پاتې کیږي او دا یو په نیټورک بدل شو کله چې دا یو په نیټورک بدل شي دا خو تیار 255.255.255 اوس دغه یو قیمت څو کیږي دا به بیا د دې صفر په ځای باندې لیکو دغه هر هغه چې د ځانته یو عدد لري قیمت لري کله چې موږ ته دا په دا باینری په ډیسیمل باندې چینج کوو دا هر یو ځانته قیمت لري که زه دا هر یو دلته جدا جدا ولیکم دغه یو خانه مثلا یو صفر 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 دا شو لگ لگ با سپیس هم ورکم چې لږ سره لري شي
لږ به فونټ سایز زیات کم چې واضح ښکار شي. یعنی دا یو دغه پوره راوخت دلته د لپاره چې کور باندې پوښو دا هر یو ځان د قیمتونه لري چې دې قیمت شروع کیږي له دغه یو نه یا له دې خوا نه عمل کولای شو یا له یې خوا نه عمل کولای شو. د دې قیمت 128 ده. د دې فونټ به لږ وړ کو سایز 128. د دې قیمت 4.5 نیم په نیم کمیږي. د دې 2.5 د دې 14 دا ته دا څلور دا دوه او دا یو. دا د دوه قیمتونه دي. یعنی که چېرته زه دا ټول سره جمع کړم دا 255 کېږي. یعنی دغه باینري نمبر په ډیسیمل باندې چینجېږي. نو د باینري د ډیسیمل لپاره دا هر یو ځانته قیمت لري او کله چې دا قیمتونه ټول سره جمع کړي دا شی ترې جوړېږي. دا یې د باینري نه ډیسیمل ته بدلول دي. نو کله چې زه دغه یو په دغه په دې کې دا یو نیټورک ته چینجوم له صفر نه یو ته چینجوم نو د دې قیمت د 128 کله چې دا 128 شي نو بیا زه د دې په ځای باندې باید څه شی ولیکم 128. کله چې دا 128 شي مخکې دا اته دا 24 وه اوس یو دام پکې ور اضافه شو نو بیا به دا مونږ تاسې څه لیکو 25 لیکو. د دې مطلب چې په دې کې سبنیټینګ شوی ده یو بیټ بل هم آن شوی. مخکې اته بیټه هوسټ وه اوس یو بیټ پکې نیټورک ته چینج شو او اووه بیټه هوست ته پاتې شو. اوس په دې کې چې کله زه دا 128 کم دغه یو بیټ پکې آن کم نیټورک ته چینج کم او د دې قیمت 128 شي دا 25 ته چینج شي اوس په دې کې زه څومره آی پی ادرسونه لرم او څومره نیټورک لرم. یعنی مخکې چې دا صفر وو دا 255 وو مونږ سره 255 آی پی ادرسونه اوس چې کله ما په دې کې یو نیټورک بیټ آن کو او د دې قیمت 128 شو قیمت مونږ دلته ولیکو اوس به څو آی پی ادرسونه. د دې لپاره مونږ تاسې فورمول لرو چې فورمولې یو د نیټورک لپاره ده چې څومره نیټورک پکې جوړیږي. نیټورک دوه په توان د ان دا به توان علامې ته بدل کړو دوه په توان د ان نو دوه مساوي به شي دوه ان. د ان قیمت دا دغه څومره بیټس چې مونږ آن کړي وي دا به د ان قیمت وي. نو مونږ تاسې یو بیټ آن کړی نو دوه په توان د یو به شي. کله چې دوه په توان د یو شي نو دوه په توان د یو به بیرته مساوي شي دوه په توان د یو به بیرته مساوي شي په دوه سره. یعنی که چیرې مونږ تاسې دا یو بیټ په دې کې آن کوو نیټورک ته یې بدلوو مونږ تاسې ته دا یو آی پی ادرس اوس په دوو نیټورکو باندې بدلیږي. کله چې په دوو نیټورک بدل شو اوس به په هر نیټورک کې مونږ تاسې سره څومره هوسټ وي یعنی څومره آی پی ادرسونه مونږ تاسې ورکولای شو. د دې فورمول بیا دوه په توان د ایچ کولای شو دا به دوه په توان د ایچ شي. د ایچ قیمت چې دا دغه هوسټ چې څومره پاتې وي نو مونږ سره تقریبا دلته اووه هوسټ پاتې دي. وبخې دا مې زیات لیکلي یو به کم کم مونږ سره دلته اووه هوسټ پاتې دي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه. نو دوه په توان د اووه به شي مساوي دوه په توان د اووه دا به داسې کو دوه په توان د اووه مساوي کیږي په 128 خو دلته مونږ تاسې منفي دوه پکې لرو منفي دوه آی پی ادرسونه په دې کې نشو اساین کولای. دلته به یې ورسره ولیکم منفي دوه او دلته چې کله دا منفي دوه کم دا به مساوي شي په 128. دوه آی پی ادرسونه مونږ نشو اساین کولای. ولې نشو اساین کولای وروسته درته وایم میلاته. نو که چیرته مونږ تاسې یو بیټ آن کوو نو مونږ ته دوه نیټورک جوړیږي او په هر نیټورک کې به مونږ تاسې 128 آی پی ادرسونه ولرو. یعنی کله چې مونږ تاسې سبنیټینګ نه وکړای په هغه صورت کې مونږ 255 آی پی ادرسونه درلودل او اوس چې مونږ تاسې سبنیټینګ وکړو یو بیټ مو نیټورک ته بلم چینج کړو یعنی د دې 24 بیټو تر څنګ یو بیټ مو بلم چینج کړو چې 25 بیټه شول نو اوس به مونږ تاسې دوه نیټورک هم دغه آی پی ادرسونه جوړیږي او په هر نیټورک کې به مونږ تاسې 128 آی پی ادرسونه به ولرو او سبنیټ ماسک مو مخکې تنا 255.255.255.0 اوس به د دې قیمت دلته ولیکل شي 128 به شي. یعنی اوس به ورسره سبنیټ ماسک به ورسره ماسک به اوس څو لیکو 255.255.255.128 دا به ورسره سبنیټ ماسک لیکو. نو اوس به مونږ تاسو ته چې آی پی ادرسونه دوه نیټورک باندې بدل شوه دوه نیټورک شوه په هر نیټورک کې 128 آی پی ادرسونه شول اوس به د دې هر نیټورک آی پی ادرس له کوم ځای شروع کیږي په کوم ځای به ختمیږي دا به دلته یو ټیبل جوړ کړو او په دې ټیبل کې به ولیکو دا یو ټیبل شو. دلته به همداسې شماره ولیکم یو نیټورک دوه. مونږ تاسې سبنیټ آی ډي لرو سبنیټ آی ډي مخکې چې مې وویل چې دوه آی پی ادرسونه مونږ نشو ورکولای منفي دوه
پدو کې یو سبنیټ آی ډی دا سبنیټ آی ډی په کوم باندې چې مونږ هغه نتورک پیژنو چې دا غږ مونږ کوم سبنیټ ده دا غږ مثلا اول سبنیټ مده که دویم سبنیټ مده سبنیټ آی ډی هغه آی پی ادرس ته ویل کیږي چې دا غږ په ذریعہ مونږ مکمل مغه نتورک پیژنو نو ځکه مونږ تاسو نشو کولای چې دا اساین کو دته سبنیټ آی ډی وای بیا لاغه نو ورسته فرست آی پی ادرس چې د دې سبنیټ اول آی پی به کوم یو وي لاست آی پی آخری آی پی ادرس به کوم ځای یعنی کوم ځای نه به شروع وي تر کوم ځای پورې به ختم وي او بل براډکاسټ آی پی ادرس براډکاسټ آی پی ادرس براډکاسټ آی پی ادرس هم مونږ تاسو نه سو اساین کولای ځکه من پی دوه ور کړی دي چې یو سبنیټ آی ډی نشو ور کولای او یو براډکاسټ آی ډی نشو ور کولای سبنیټ آی ډی چې دغه په ذریعہ مونږ مکمل نتورک پیژنو او براډکاسټ آی ډی براډکاسټ یو بل د نتورک کې مهمه موضوع ده چې هغه به پاینده ویډیوګانې کې بحث ورباندې وکړو فلحال مونږ صرف په دې ویډیو کې دومره وایو چې براډکاسټ آی ډی مونږ اساین کولای نشو یعنی یو کمپیوټر ته براډکاسټ آی ډی ادرس ورکولای نشو ولې نشو ورکولای په دې به بیا آینده ویډیو کې خبر وکړو اوس راځو سبنیټ آی ډی یعنی دلته به اول سبنیټ آی ډی چې مونږ تاسو ویل چې دوه نتورک شول نو اول نتورک سبنیټ آی ډی کوم یو ده او د دوه نتورک سبنیټ آی ډی کوم یو ده نو 192.168 د زمونږ آی پی ادرس ته 192.168.1 نو معلومدار خبره ده چې اول شروع به له صفر نه وي چې شروع به له صفر نه وي صفر نو دا به اول سبنیټ آی ډی چې مونږ تاسو کې یو کمپیوټر ته آی پی ورکو صفر آی پی نشو ورکولای ځکه چې دا سبنیټ آی ډی د دې په ذریعہ مونږ د آی پی ادرس پیژنو دویم سبنیټ آی ډی دویم سبنیټ یعنی اول خو صفر شو دویم به څو وي د ته بلاک سایز وایي بلاک سایز بلاک سایز مونږ په څو طریقو معلومولای شو یو طریقه دا ده چې 256.50 منفي دلته چې مونږ تاسو ته هر قیمت راوتلی وي دغه له 256.50 نه منفي کو مختلفې طریقې دي زه به فعلا دلته دا طریقه کار کوم په نورو ویډیوګانو کې به نورې طریقې بیا ووایو نو 256.50 منفي دلته مونږ تاسو ته څو قیمت راغلی 128 نو که زه ولیکم 128 256.50 منفي 128 بیرته 128 کیږي نو په دې مطلب چې په دې باندې به زه 128 زیاتوم تر څو زموږ دویم نتورک یا دویم سبنیټ آی ډی جوړ شي دته بلاک سایز وایي بلاک سایز مطلب دا چې هر سبنیټ آی ډی یو سبنیټ آی ډی بل بل سبنیټ آی ډی سره څومره آی پی ادرسونه تفاوت ولري نو موږ تاسو ته چې د قیمت راغی 128 یعنی 192 168 یو ډاټ په دې صفر باندې به څو اضافه کو 128 یعنی له دې نه تر دې پورې دا به جدا نتورک وي دا به جدا نتورک وي نو دا د دې سبنیټ آی ډی شو دا سبنیټ آی ډی شو دا مونږ تاسو یو کمپیوټر ته نشو اساین کولای دا نشو اساین کولای اوس اول آی پی ادرس کوم چې مونږ تاسو یو کمپیوټر ته اساین کولای شو یا یو ډیوایس ته ورکولای شو هغه به څو په دغه سبنیټ آی ډی باندې یو اضافه کوي نو چې په دې یو اضافه کو 192.168.1 ډاټ د صفر په ځای به یو لیکو یعنی دا غږ مونږ تاسو قانوني آی پی ادرس ته چې مونږ تاسو یو ډیوایس ته ورکولای شو تر څو پورې د دې بم ولیکو چې د دې اول آی پی ادرس څو ده په دې به دې بم یو اضافه کو 192.168.1 ډاټ په 128 کې ور اضافه کې 128 په دې کې دغه آی پی ادرس مونږ نشو ورکولای ځکه دا سبنیټ آی ډی شو دغه اول آی پی ادرس چې ورکولای شو اوس د دې اخري ادرس به څو وي د دې اخري ادرس به څو وي له دې نه مخکې به مونږ تاسو اول براډکاسټ آی ډی معلومه کو کله چې براډکاسټ آی ډی معلومه کړل هغه نو ورسته به لاست آی ډی خپل معلوم شي مثلا د اول سبنیټ آی ډی د دې سبنیټ آی ډی براډکاسټ آی ډی څو ده له دې دویم سبنیټ آی ډی نه یو رقمو دا د اول سبنیټ آی ډی براډکاسټ آی ډی کیږي یعنی د دویم سبنیټ آی ډی 192.168.1.128 ده کله دې یو رقم کو دا به د اول سبنیټ آی ډی براډکاسټ آی ډی شي مثلا 192.168.1.128 نه چې یو کم کو 128 بشي له دې چې له دغه نه چې یو رقم کو د دې لاست آی پی ادرس راځي اخري آی پی ادرس 192.168.1.128 نه چې یو رقم کې 128 نو موږ تاسو ویل چې موږ تاسو څو آی پی ادرسونه لرو 128 آی پی ادرسونه لرو نو اوس کله ته متوجه شئ یو آی پی ادرس له یو نه شروع تر 128 پورې دا په هغه صورت کې چې موږ ور سره سبنیټ ماسک دغه شی لیکلای وي کم سبنیټ ماسک بیرته دلته صفر لیکلای وي بیرته مغه 256.50 سایډ رسونه کیږي که چیرې موږ سبنیټ ماسک ور سره دغه شی لیکلای وي په هغه صورت کې ل یو نه 192.168.1.1 نه تر 192.168.1.26 پورې یعنی 128 آی پی ادرسونه پورې دغه ټول یو نتورک وي د خپل مینس کې سره کمیونیکیشن کولای شي که چیرې چینجیږي مثلا 129 کیږي 128 نه ورسته موږ 129 آی پی ادرس لرو که دا ورکو بیا به دا بل نتورک وي بیا به دا له دې سره کمیونیکیشن نه کوي دا اول سبنیټ آی ډی ټول معلوم کړه د دویم سبنیټ آی ډی
دا اول ادرس شو وس لاست آی پی ادرس به چی شوی براډکاست آی پی به چی شوی نو د دې نورو څخه مونږ بل سبنیټ آی بل سبنیټ نه دویم نتورک دریم نتورک نه لرو صرف ون نتورک شول نو کبه دې یو 23 باندې بیا دا یو 23 بلاک سایز ور اضافه کړه 2650 کیږي نو 2650 نه کایو را من پیکو څو بشي 192.168.1.255 بشي یعنی دلته زه یو رو بل ور اضافه کوم چې تاسو پکې کنفیوز نشئ مثلا درین خودنه لرم خوب بیام که مثلا دا بلاک سایز ده پدی ور اضافه کم 192.168.1.133 بنده که بیا 133 ور اضافه کم دا 2650 کی لدیس 2650 نه کای ور کم کی 2555 بشی نو دا به دې برادکاست آی ڈی شي د دې برادکاست آی ڈی چې معلومه شو اوس کله دې نه ور کم کو دا دې آی پی ادرس کیږي اخری آی پی ادرس 192.168.1.255 نو چې موږ تاسو په دې کې یو بیت آن کو نتورک تم چینج کو موږ تاسو ته دوه نتورک جوړ کړه په هر نتورک یو 128 آی پی ادرس شو او یو نتورک دغه یو سب نت آی ڈی شو 192.168.1.0 لد دې اول آی پی ادرس لایونه تر 128 پورې کچیر موږ لایونه تر 128 پورې ادرسونه ورکو دا به ټول یو نتورک وي خپل ماینس کې به کمیونیکیشن کوي دویم نتورک به شروع کیږي ل یو 129 نه تر 2450 چې دوی دوه به جدا نتورک وي دوی دوه به جدا وي دوی خپل ماینس کې سره کمیونیکیشن نشي کولای نو د تسم نتینګ وای چې موږ تاسو یو آی پی ادرس په څو نتورک باندې تبدیل کوو مخکې یو نتورک وو اوس په دوه نتورک بدل چې موږ کولای شو په درو په څلور په هر څو نتورک چې وغواړو په عمره باندې تقسیم کړای شو تر څو زموږ آی پی ادرسونه راکم شي او د نتورک تعداد مو زیات شي چې د لپاره مختلف وجوهات دي چې ولې موږ تاسو سب نتینګ کوو چې یو سکیورټي دا نور ریزن سم لري چې د شپ نور ویډیو غان کې ور باندې خبرو وکړو نو اوس بیرته ورزم هم دا پیکټ ټریسر ته او دغه آی پی ادرسونه ور باندې چکو هم سب نت ماسک ور سره دا غه اخر کې وسلاتي ویش لیکم بیرته برا شو دیتا مثلا په دې بز کلیک وکړم آی پی کانفیګریشن ته دا باور سره یو وسلاتي ویش تو لیکم مثلا یو ډاٹ یو شو یو ډاٹ یو د تر اعظم د ته بم آی پی ادرس ورکم دا به یو وسلو اتی ویش ولیکم دا بم بیرته یو کم دا به مونږ ویلو تر یو وسلو شپږ ویش نو مثلا دا یو وسلو شپږ ویش کوم اوس کزه لدینه دا کمپیوټر پینګ کم مینه پینګ کیږي به کچیرته زه لاړ شم کمانډ پرامپټ ته ولیکم پینګ 192.168.1.0 نو کوبري دا به پینګ کیږي کچیرته زه اوس لاړ شم دته بل آی پی ادرس ورکم مثلا دلته راسم دلته یو سلاتی ویش لیکلای دا یو سلو نه ویشت کم اوس که زه پینګ کم یو سلو نه ویشت نه به پینګ کیږي کچیرته زه راځم دلته او به کای کمانډ پرامپټ ته او اوس یو سلو نه ویش لیکم اوس باندې پینګ کیږي ځکه چې اوس یو سلو نه ویش جدا نتورک وو او دا جدا نتورک ده نو اوس به یو بل ما کچیرته مثلا زه دې تر راشم او دا ورته چینج کم مثلا دا یو سلو دیش کم اوس به وینې خپل ماینس کې بیرته سره کمیونیکیشن کوي شي دا ور بل دې کمپیوټر نه دا کمپیوټر پینګ کم د دې آی پی ادرس څو د کولای شي چې د آی آی پی کانفیګ ولي کې د دې آی پی ادرس تر تکي د یو سلو نه ویش تا او دا یو سلو دیش تا نو اوس که زه یو سلو دیش پینګ کم 2.168.1.0 نو وینې ریپلای به راځي مطلب دا چې دا یو نتورک ته یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي نو د ته سبنیټینګ وای چې کله مونږ تاسو وړو یو آی پی ادرس په مختلفو نتورکو باندې بدل کو تر څو آی پی ادرسونه راته د آی پی ادرسو تعداد کم شي نو دوستانو دا د سبنیټینګ اوله ویډیو شو نو ری ویډیو غانه به هم پدې هکله جوړو په بل ویډیو کې کېدای شي چې په څلورو نتورکو باندې بدل کو مثلا په اتو نتورکو باندې بدل کو نو ری ویډیو غانه کې کېدای شي کلاس بی او کلاس ای هم یو مثال کار کو تر څو تاسو سبنیټینګ باندې ښه پوه شئ نو دوستانو خدای دې وکړي چې ویډیو خوښه شي وي که چیرې ویډیو خوښه شي وي نو ویډیو در سره لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ تر څو نورو ویډیوګانو ته هم لاسرسی ولرئ